بسم الله الرحمن الرحیم ایکسل وی بی ټریک نمبر 5 دی ویډیو کې به انشاءالله شیټ بار کې معلومات ترلاسه کوو زه رالم ویژوال بیسک ته او په دغه ځای کې ما دغه ماډیول کریټ کړی دی فرض تاسو ته اډ شیټ وایم شیټ سټارټ اډ زه ورته چې ماته د شیټ نمبر 2 څخه وروسته یا احمد شیټ څخه وروسته ماته شیټ کریټ کا نو ماته کریټ کا بیفور هم تاسو غوښتل شئ چې احمد شیټ څخه مخکې همدغه شان تاسو کولی شئ چې بیفور افټر کاونټ ټایپ وغیره تاسو په دې کې ورته ولیکئ اوس زه غواړم ډیلیټ شیټ زه کولی شم چې شیټ هم ډیلیټ کړم شیټس هغه شیټ نوم ورته ولیکئ دا ډیلیټ مونږ ته دغه شیټ ډیلیټ شو خو مونږ ته میسج هم راته راکړه اوس زه ورته وایم چې ماته میسج مه راته راکوه دا به تاسو فاس ورته کوئ اوس ورته وایم چې ماته کاپي او موو کار وکړه نو کاپي ما ورته شیټ نمبر 1 ماته کاپي کا بیفور احمد شیټ څخه مخکې هلته یې راته راوسته تاسو افټر هم لیکلی شئ چې احمد شیټ څخه وروسته هلته هم راته کاپي کړم اوس زه غواړم شیټ نمبر 1 موو کړم خو د ای بي سی څخه افټر وروسته خو موږ سره ای بي سی شیټ نه دی موجود ما ورته احمد ورته ولیکم احمد څخه وروسته ماته موو کړه اوس طاهر څخه وروسته دلته راته راوسته طاهر څخه مخکې هم پکار دی بیفور نو هلته بیا راته موو کړي اوس زه غواړم هاید انهاید تاسو ته وښیم نو ویزیبل ما ته ټرو اخیستی دی اوس موږ ته شو کېږي فالس مې ورته کړه نو موږ ته به هاید شي اوس زه راځم زه ورته یم چې اکټیویټ او سلیکټ غواړم چې شیټ نمبر 3 سلیکټ کړم نو دا اکټیویټ رن صحیح شو همدغه شان سلیکټ او اکټیویټ دی مطلب یو دی اوس زه راځم ټیپ بار کې معلومات ترلاسه کوم ټیپ کلر ما ورته چې دغه کلر ماته وی بي بلو کا همدغه شان تاسو کلر انډکس څخه هم استفاده کولی شئ چې تر شپږ 50 پورې تاسو دا لیکلی شئ خو که 50 شو تاسو ته به دغه ایرر درکوي همدغه شان زه غواړم چې دغه کلیر کړم نو تاسو فالس ورته واخلئ صحیح ده که نه همدغه شان اوس راځو پروټیکټ او ان پروټیکټ ته غواړم چې دغه پروټیکټ کوم شیټ نمبر 1 ما پروټیکټ کړه ځکه چې هلته ما شیټ نمبر 1 لیکلی دی اوس مې شیټ نمبر 3 ولیکه د پاسورډ موږ سره 1 2 3 چې دا موږ سره په ریویو کې هم ان پروټیکټ شوی دی اوس زه راځم زه وایم چې ماته شیټ نمبر 3 ماته ان پروټیکټ کا خو مالته شیټ نمبر 1 ان پروټیکټ کا صحیح ده بلته راشم نیم ورته چینج کړم دا مې سره ان پروټیکټ شو اوس زه راځم اډ شیټ میکرو زه غواړم چې یو میکرو کریټ کړم خو ټولو په اخر کې به ماته دغه نیو شیټ راولي صحیح شوه دغه میسج ماته راغی یس دا موږ ته رن شو دغه زه کولی شم کویک ایکس ټول بار کې هم زه اډ کړم همدغه شان رینیمینګ دپاره ما هم دغه کریټ کړې ده شیټ 9 مې رینیم کې بي سی سره خو دا د اکټیو شیټ نیم تاسو په دې کې درکوي تاسو همدغه اکټیو شیټ رینیم کولی هم شئ صحیح شوه لایک ما دغه ورته انتخاب کړه دا مې چینج کړه احمد اوس زه راځم زه وایم چې رینیمینګ ما ته وکړه چې هر یو شیټ زه رینیم کولی شم رینیم اني شیټ زه دلته راغلم دا مې انیشیلاایز ورته اخیستی دی په یوزر فارم کې چې موږ سره په کامبو باکس کې ټول شیټونه نومونه راته راکړي اوس زه بټن باندې ډبل کلیک کوم ما دغه ته دا نوم ورته ورکړه خو چې ټیک بوکس 1 کې زه کوم نوم ورته ولیکم هغه دې ما ته دغه شیټ نوم راته واخلي خو چې کله غلط نوم ورته ولیکم نو هغه به ما ته میسج باکس به راته راکوي دلته راغلم ما دا رن کړم ګوره ما دا چینج کړم دا ما ته چینج شو اوس زه راځم فار ایگزامپل رن شیټ 3 مو ته انتخاب کړو ما ته کوېشن مارک ولیکه نو ګوره ما ته څه شی وایي پلیز انټر انادر نیم نو زه ورته راغلم سی نوم ورته ولیکم اوس زه ورته وایم چې ما ته په ټکس بوکس 1 کې سیټ فاکس وکړه چې زه کله نوم ورته غلط ولیکم ګوره چې زه کله نوم غلط ولیکم نو ما ته به اټومیټیکلی ټکس بوکس 1 کې بلینکینګ کیږي هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست دا موږ سره ټریک نمبر 5